أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ډیر ویورز تاسو ګورئ زما چینل باندې نن ما یو سپیشل وزټ کړی دی سپیشلی سوات ته راغلی یم سوات منګورې ته او سوات منګوره کې دلته راغلی یم هوپ ریهیبلیټیشن سنټر ته هاسپټل هم دی نو مخکې به زه ځم د هغې کلیپ به زه مخکې تاسو سره به انشاءالله ډاکټر صاحب سره به انټرویو کېږي کې به خبرې کوو اوس زه راغلی یم یو ورکشاپ ته چې دې ورکشاپ کې آرټیفیشل لیمز جوړېږي سپیشلی د هغه پیشنټ لپاره چې هغو ته د ریهیبلیټیشن او د دې شیونو ضرورت وي یا هغه کسان چې هغې مطلب ډیسیبل وي د هغو لوور لیمز اپر لیمز یا په باډي کې چې کوم آرګنز دي هغه افیکټ شوي وي نو د هغو دپاره دا یو بهترین یو بیسټ سرویسز ورکوي نو زه خپله باندې کافي ټایم نه دلته راځم زمونږ خپل پیشنټ چې کوم دی هغو ماشاءالله ډېر بیسټ ټریټمنټ کېږي زه تاسو ته دا مختلف ماډلز ښیم دا تاسو ګوره ډفرنټ ماډلز جوړ شوي دي سپیشلی دا مطلب د بیک دپاره شولډرز دپاره لوور لیمز دپاره اپر لیمز دپاره نو دا مختلف دا ورکشاپ دی تاسو کتی شئ اچھا نو دین علاوه زه دا ویلی شم چې یاره دا یو ښه کنټریبیوشن دی چې یاره تقریبا د 2008 نه چې کوم دی موږ ته دا اندازه لګېدلې چې یاره او داسې یو څیز هم شته چې یاره د یو آرټیفیشل ډیوایسز یا د یو آرټیفیشل لیمز مطلب د هغې په ذریعه باندې چې کوم دی یو ډیسیبل کس ته چې کوم دی سپورټ میلاویږي دا ګورئ دا زه تاسو ته ښیم ډفرنټس ماډلز دي د دې نه علاوه دې دپاره چې کم دغه استعمالیږي دې دپاره چې کم شیونو ریکوایرمنټ وي دا تاسو ګورئ که نه اچھا لږ تاسو ته دې ویډیو کې ښیم یو ماشاءالله یو ویل نون ایکسپرټ هم دی تقریبا دې فیلډ کې د هغې کافي ټایم وشو دا تاسو ګورئ جی دا رحمت شاه صاحب لګیا دی او کافي ټایم نه چې کوم دی تقریبا مور دین 4000 5000 پیشنټس چې کوم دی دوی په خپله باندې ټریټ کړي وي که نه نو زه داسې یو 2 منټه خبرې کومه د رحمت شاه صاحب سره السلام علیکم رحمت شاه صاحب تاسو ښه ټیک ټاک یې جی اچھا رحمت شاه صاحب تاسو دې فیلډ کې څومره ټایم وشو څومره وخت نه تاسو سرویسز ورکوئ دې پیشنټ ته اچھا 15 ایئرز نه تاسو سرویسز ورکوئ اچھا او دلته کم کم ټایپ پیشنټ تاسو له زیات تر راځي دلته کې خو زیات فول یو دي مطلب کوم سی پی پیشنټ چې سی پی چاړي اچھا او سپاین چې کوم کیسونه دي یا کوم درد چې وشي د هغوی د خپې چې مطلب د اوښکې ریسټ ته دغه ماشوم یو ماډل دی اچھا زبردست مطلب دا یو ماشوم دی د 2 میاشتو دی صحیح دا چې ورته موږ ورولګو داسې یو 3-4 میاشتې کې د هغه بالکل خپل ځای ته راغلی بیا که نه اچھا دا زبردست بیسیکلي زړوم نه کوم خو داسې چاته دومره اویرنس نه و که نه صحیح ماشاءالله پوره دا بل زموږ تاسو ته پته لري ملګری کې موږ یو ورځ یو اچھا اچھا نور احمد شاه صاحب چې کوم دی آلموست د 15 ایئرز نه چې کوم دی یعنی د سوات خلکو ته د دې نه علاوه د ډفرنټ ایریاز نه خلک راځي چې هغې مطلب دا دی دا سرویسز ورکوي نو دا آرټیفیشل لیمز دي او د دې په ذریعه باندې چې کم ډیسیبل خلک دي یا کم خلکو ته مطلب دا دی چې یاره یو آرټیفیشل داسې دغه پکار وي اعضا پکار وي د هغې په ذریعه باندې هغې مطلب ایبل شي او هغې د خپل د ژوند هغه نارمل روټین هغه اکټیویټیز چې کم دی چلی نو ریلی دا یو ښه انیشیټیو ده دویمه خبره دا ده ډاکټر صاحب چې ډېر خلک پکې خپې دي کټ شوي دي مطلب دا دی ګریټ جی نه شي کولی صحیح یا د چا نه لاس کټ شوی دی ټیک ده مطلب د ژوند هغه روټین پې هغه نه شي دا کولی که نه ماشاءالله الحمدلله دې څیزونه پکې راغلي دي چې یاره داسې خپې لاسونه چې یاره هغه بالکل لکه چاته پته هم نه لګي چې دا ارټیفیشل دي که نه مطلب نیچرل دي نو دا څیزونه پکې اوس مطلب نه وي داسې پر یو کال وشو چې دا شوي دي مطلب چاته زیات تر پته هم نشته دی که نه صحیح کې یو جینۍ ده موږ ته دواړه خپې لګولې دي دواړه خپې دې کټ دي خو ماشاءالله هغه ځان له داسې ګرځي چې پته یې نه لګي ښه جی ها دې نه علاوه زما یو بل کوېسچن دا و دا تاسو چې دا کم دغه راغواړئ دا
سپیشلی دا پلاسټر اف پیرس چې کوم دي که نه ما ته چې دا کم شویونه په نظر ښکاري زه یې خپل ویورز ته ښیم واقعي دا مشینز دي او د دې مشینزو په ذریعه باندې دا جوړیږي خو د دې لپاره یو کمپیټنټ او یو سکلفول کس پکار دی نو لکه څنګه چې د انجکټیبل لپاره یو سکلفول کس پکار دی داسې د دې لپاره دا وګورئ دا مختلف شیونه تاسو ها دا جرمني دی دا جرمني نه امپورټ شوی دی اچھا زنده باد ها زنده باد جی خان دا مختلف مطلب زګون تاسو امپورټ کوئ دا وګورئ چې بس دا ورکشاپ ما تاسو ته نو دا هم مطلب د ریهیبلیټیشن چې کوم دی د هغې یو اهم حصه ده ځکه چې پیشنټ ته چې څومره ډیوایسز میلاویږي ټیک ده یا کم لوور اپر آرټیفیشل لیمز میلاویږي نو دا ورته دې ځای نه نو زه ریئلی د خپل سایډ نه چې کوم دی رحمت شاه صاحب زه د هغې د سپیرټ ته چې کوم دی سلوټ کوم چې هغې ډېر زیات په یو آنیسټي باندې او تقریبا د 15 ایئرز نه چې کوم دی دیو یو پرسسټنټ سروسز ورکوي پیشنټ ته او دا د هغې سره کافي چې څومره پیشنټ راځي الموسټ هغه ریکور کېږي نو یو خو دا ده چې دنیا هم ده او د دې نه علاوه چې کوم دی اخرت هم دی الله تعالی دې دیو له دې اجر ورکړي او ډېره مهرباني چې تاسو مونږ له ډېر زیات قیمتي ټایم راکړو تھینک یو شکریہ